چرته دې چرګ غاستې ده نو نه چې نه دې سره راځه مړه راشې دې فور راشې تا غلې ښه راځه تو کزا زه ستاسو ستاسو زو غوړم تو کزا ګرمول باندې کې السلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم دا سره دې کا کا جو ټولا کا نیمه کا ټولا کا چرته 2 کروڑ والا دې دې بوساړي تو ورته کوم رنګي دا کوم ډیر وړا دا مړ زمون په دلی کې دومره غټ غټ ځناوري ته څه خبره تا ته پته شته ته مالې الاده کم ځای لري یاره خان بابا دې کلی دې مړ نو ته کال ته دومره غټ غټ انسانان یې بناوران د څومره تا ما زړه تا کنه خدا مانی نه دې دا کم ځای دې دا بزتا ته به وې ما خدا په څو کې دا ګل کا دې دولا کدیر شیر سم دې کوټې ته ورته سم دومره خوې ګنده سو وړ وړ پچ کی پچ کی زنا وران دی ما تا دا جره دې ما کې سارې دې دې کنه نه کله علامه لري تیزی سي کمه نه علامه مړه لا لا ته نه خبر دې سو دا دې سو وې مون کروڑ دې ټې مون کوم را سارې هغه دا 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 خو زم کور کې چې کوم دې دا سوې ورتا هغه کټي مټي چې کوم دې زم کټي چې دا ویزا نه راغستې هغه دې دا نه لا لا دې کله ما قربانی چھاڑی پائی کار نکی قربانی پوری پورے کلی پہ مڑی گی دس مسلمان شربت خو مسکو سوئی گنا سودا بس نہ جو سودا پر لا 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 سودا وسا روکا یار سودا دا سی چل دے چې زوی ما موږ ځان سره دا سوندک کې پیسې راوړو کنه نو سودا به وګزګا چې خو دوم را مال موږ سره په ژوند کې نه کړو په ژوند کې موږ که سودا کړل کنه نو دې درو مو ټول مر سودا کړې کړې پیسې دا ور نه تا نه خبرې تا نو ته سودا له سره وړم کنه ما نه غسته یار دې دې ته سره سودا نه کیږي چې کله لګیرا پاس لا لا نه نه ته پرې ته تاسو ته په ډاله سودا دا سودا خبر نه راځه لا لا پاس نکو دل سر سودا سے گیا یار قسم دی یو دی کور رو باسه دیو یو دی گرمی تو گوره یار شربت سکی نری تیر پینزو کالو که خود رامانی و بونس کوری تبا پا ماس شربت احسان فراموشا احسان فراموشا طول عمر می دربان دی خرچی و کلی که رامانی شربت رازا رازا رست از ور گوره شربت می دربان دیوست که کنا آو روٹے دلے گی زچی زو Ha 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 ha!